پاکستاني لوري سره موږ مذاکرات وشول چې په دې مذاکراتو کې د جلال آباد ولایت معاون مولوي عزیز الله مصطفی صاحب او د ارتباط خارجي رئیس احمد مولوي صاحب او زه وم نور ملګري د پاکستاني لوري سره د پاکستان کمیسار او کرنیل وقاص په نامه باندې او د ارتباط خارجه د دې د کونسلۍ معاون تر مابین مجلس وشولو د لارې د خلاصون پر برابر باندې نو د لارې په خلاصون کې مې ورته وویل چې لار به 24 غنټې لایي موږ ستاسې په تجارت کې زیاتوب راځي او د مریضانو محدودیت مریضان به په ښه توګه باندې باید چې دغسې او د مسافرینو پر برابر باندې چې مسافرینو ته په تکلیف نه ورکولی کېږي او د آینده دپاره به لار نه بندېږي موږ او تاسې به لار نه بندوو دا لار بندېدل دا د ټولو مسلمانانو تاوان دی ځکه تجارت او سیاست باید چې موږ تاسې سره جلا کړو دا تجارت دی د ټولو خلکو د ټولو عوامو تاوان دی هم د دې طرف هم د هغه طرف نو دا خبره اوس موږ خپلو مشرانو ته دغه 4 نقطو پر برابر باندې خبره وکړه دوی به د خپلو مشرانو ته خبره وکړي نو د هغه مابعد به بیا خبره کېږي د لارې د لیکېدو پر برابر باندې تر اوسه پورې لار بنده ده هغه خلک چې کم په دې انتظار باندې دوی لږ انتظار وباسي د بل خبر دپاره چې موږ خبر خپروو چې لار خلاصه ده تر اوسه پورې لار بنده ده